د ډیرو خلکو د خولې نه بدبوزي چې خاغه د چا خواته خوم ورزي نو د خاغه په خوا کې نشي ټینګې دی او بلکې خاغه په خپله ډیر خوم پریشانه وي او دا سوچ کوي چې زما د خولې بدبو به څنګه ختم شي او په مختلف ډاکټرانو باندې ګرځي چې مسواک ټوپیس هم کوي خو د خولې بدبوی نه ختمیږي او هر وخت دته ډیر زیات تکلیف وي. نو په نننۍ ویډیو کې درته خیمه چې بغیر پیسو بغیر ډاکټره به ستاسو د خولې بدبو څنګه ختم شي او ډیر په خوشحالۍ به ژوند تېروئ. نو په نننۍ ویډیو کې یو مولایي صاحب د خولې د بدبو په باره کې یوه ډیره ښایسته وظیفه ښوولې ده. د هغه وظیفه په برکت سره به الله تعالی ستاسو د خولې بدبو ختموي او بلکې دا هغه وظیفه په ویلو به ستاسو زړه ته سکون هم راځي. نو تاسو ټولو لا پکار دي چې د قاري صاحب دا ویډیو پیغام د اخیره پورې وګورئ او د ثواب په نیت یې د ټولو مسلمانانو سره شیر کړئ چې نور مسلمانانو ته یې خوم پیدا حاصله شي. راځئ دا ویډیو وګورئ. د خولې د بدبوی ختمېدو لپاره بهترین او مجرب وظیفه زمای عزتمندو ډیر ملګري په دې وجه ډیر زیات پریشان دي چې هغه وایي زموږ د دې خولې نه بدبوی ځي بدبو ته خارجېږي او په دې وجه ملګرو سره خپل خپلوانو او رشتہ دارانو سره خبرې نشو کولی هسې نه چې وایي زموږ د خولې نه بدبو لاړه شي او دوی راته په بد نظر باندې وګوري. نو دا پریشانی به د دغه ملګرو انشاءالله مکمل ختم شي که چېرې دا ویډیو وکته او دې کې چې زه تاسو ته کوم درود شریف درخایم د دې چېرې اهتمام شروع کړو د دې درود شریف وظیفه شروع کړه نو انشاءالله دغه بدبو به هم ختم شي او ورسره به د دوی د خولې نه داسې خوشبویي روانه شي چې انشاءالله ټول عمر کې به بیا نه ختمېږي. دا ټیک شوه. نو دغه درود شریف کوم یو دی زمای عزتمندو دغه درود شریف ته ویل شي درود معطر یعنی خوشبویه والا درودم خوشبو والا درودم دغه درود شریف ته اللهم صل وسلم على النبي الطاهر به ووري الله تاسو ته کوم درود شریف درخایم د دې چېرې اهتمام شروع کړو د دې درود شریف وظیفه شروع کړه نو انشاءالله دغه بدبو به هم ختم شي او ورسره به د دوی د خولې نه داسې خوشبویي روانه شي چې انشاءالله ټول عمر کې به بیا نه ختمېږي. دا ټیک شوه. نو دغه درود شریف کوم یو دی زمای عزتمندو دغه درود شریف ته ویل شي درود معطر یعنی خوشبویه والا درودم خوشبو والا درودم دغه درود شریف ته اللهم صل وسلم على النبي الطاهر. تاسو به دا ویډیو کتلې وي چې د ډیرو خلکو د خولې نه بدبوزي چې په نننۍ ویډیو کې یو مولایي صاحب یوه ډیره ښایسته وظیفه ښوولې ده. نو تاسو ټولو لا پکار دي که دا ویډیو پیغام مو خوښ شوی وي نو لازمان یې د خپلو ملګرو سره شیر کړئ او زموږ د یوټیوب چینل خوم سبسکرایب کړئ چې زموږ ویډیو د ټولو نه اوله تاسو ته در رسي. والسلام.